د لوی مهربان سيختن تعالی پر آمدنن خبرونه خدرمون لیدونکو سلامونه او خیر چاري خدرمون لیدونکو موږ نن د پاکستان سره پر سوداګریزو راکړو ورکړو باندې خبرې کوو. په دې ورسره کې داسې رپورټونه خبره شول چې د پاکستان سره د افغانستان په سوداګریزه راکړه ورکړه کې کموالی راغلی دی او تر ډیره حده پورې افغانستان پر نورو لارو باندې چې دی فکر کړی دی. موږ نن په دې باندې بحث کوو چې څه لامل دی چې موږ د پاکستان سره پر هغه پخوانیو راکړو ورکړو کې زموږ کموالی راغلی دی، څه ستونزې او څه مشکلات دي، آیا که د پاکستان سره زموږ سوداګریزه راکړه ورکړه کمه شي کومه بدیله لار شته ده، موږ ته ګټه لري که تاوان. زموږ سره په دې بحث کې ښاغلی یونس مومند د سوداګرۍ خونې تجارتي مرستیال او ښاغلی انجینر عبدالمنان سیدی د اقتصادي چارو کارپوه. ستړي مشي مومند صاحب، تاسو ستړي مشي مومند صاحب. که تاسو راته ووایاست چې دغه وروستي معلومات مستاسو سره لږ زیات دي، که راته ووایاست چې په کومو برخو کې د پاکستان سره په سوداګریزه راکړه ورکړه کې کموالی راغلی دی او لاملونه څه دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، خپل نیکی او سلامونه تاسو ته او تلویزیون محترم لیدونکو ته او جناب انجینر صاحب محترم ته. یقینا تاسو ته معلومه ده دغه وخته چې د پاکستان جوړ شوی دی، زموږ او د پاکستان اقتصادي راکړه ورکړه شروع شوې ده، زموږ په تجارت په ترانزیت کې مشکلات شته. یو هغه ترانزیتي ماده وه تقریبا چې په 1980 کال کې سوې وه، د هغې مادې څخه وروسته چې بیا څلور کاله د مخه موږ د اپټا په نامه بل قرارداد د پاکستان سره وکړي، یعنی پاکستان هیڅ دې ته لیواله سوی نه دی چې پر هغه قرارداد باندې عمل وکړي. تاجر په ډېر یواد سره ویل چې تاجر مجبور سو چې د پاکستان لار پرېږدي او بله لار ځان ته اختیار کړي. د هغه لامل دا و چې یو خو ترانزیتي مسایل دي چې بشروانم راځم په ترانزیتي چارو کې هم تقریبا کده تویم شپېته پیساده یا پنځه اویا پیساده کموالی راغلی. هغه لامل یې دا و چې همیشه زموږ مالونه په کراچي کې درېدل او د یو کانټینر بیه تقریبا په مثال وکړو $15,000 او پر هغه باندې $60,000 ډیمرچ راتی او دا کار دوام درلودی چې خلک یې مجبور کړل چې بله لار اختیار کړي، دا هم د پاکستان سره په کومدار کې. او بل اوس تقریبا زموږ خلک چې اوس د افغانستان تجاران نورو لارو ته هم مخه کړې ده، کوشش یې کړی چې د ترکیې سره موږ ډېر ښه تجارت لرو. د ترکیې مال چې ترانزیټ یې افغانستان ته راځي د کومې لارې راځي؟ هغه د ایران د بندر عباس ته لارې یا د چاو یا د نیمروز د لارې څخه راځي او نورو موږ ته بدیلې لارې ستاسو موږ د پاکستان سره خو زموږ دغه د کالیو نه نیولې تر خوراکي توکو پورې که وړه دي که غوړي دي که هر څه دي، موږ څه خو دا ټول اکثریت د پاکستان نه راځي. په دې کې کمبود راغلی دی، یعنی د نورو هیوادونو سره اوس تجارانو اړیکې ښې کړي دي، هغې نه هم واردات شته دي؟ یقینا په دې کې هم کمبود راغلی دی. زموږ د قزاقستان سره د وړو قرارداد لرو چې هغه دغه یو څه نیمګړتیاوې چې په دا اوس کې څه موده مخکې پیښتولي او تجارانو هم هغه خپل دغه وکړي، یعنې زموږ اوس د قزاقستان سره د وړو د خوراکي موادو د نورو شیانو دا لامل یې جناب مومند صاحب اصلي لامل یې څه دی؟ د سیاسي فشارونو د دواړو هیوادونو ترمنځ چې کله اړیکې خرابیږي نو بیا په دغه سوداګریزه راکړه ورکړه کې د ترانزیت په لاره کې څه مشکلات پیښیږي کنه. په مجموع کې دلته اوس بهرني عسکر و هغه د افغانستان یا ووتل یا ډیر زیات ډیره برخه چې دي وتلي دي. دلته هغه تقاضا چې عمومي د ډالر و مخکې موسسات به پروژې به وي هغه کمې شوي دي، دغه لامل هم دی که سیاسي حالاتو هم دغه پر دې حالت باندې سیوری غوړولی؟ یو څه لامل تقریبا هغه هم کېدلی سي او تقریبا د عسکرو وتل په افغانستان کې انتخابات کېدل په افغانستان کې داسې او همیشه سیاسي حالات زموږ پر اقتصادي حالاتو ډېر تاثیر کړی دي. دغه اوس هم سیاسي حالات چې خړپړ شوي دي زموږ پر اقتصادي حالاتو یې ډېر منفي اثر کړی دي. منفي اثر یې په دې خاطر کړی دی چې مثلا د تجارانو ځورونه زموږ پر د دې خوا څخه چې موږ تجارت هندوستان ته کوي پخوا پر یوه لارې موټر باندې تقریبا 2500 افغانۍ راتللې چې زموږ صادرات وخت او زموږ د میوه وخت اوس
تقریبا پر یو لاری باندې اونیم زر افغانۍ راځي چې دا په خپل یو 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 مشکل دی تاجر ته. نو یقینا خلک کوشش کوي چې د تاسو نو مشکلات څخه ځان وساتي. تاسو ګوري پاکستان هم د سابټا غړي دي چې دا د سوټیشین غړي دي، دوی نسي کولای چې پر هغه شانه کې چې دغه ملک تولید وي پر هغه باندې تاروپا جګه کې ولیدي، بیا هم دا تاروپا جګه کړې د افغانستان په صادراتو. نو زموږ په صادرات چې موږ پاکستان ته کو پر هغه باندې موږ د مشکلات، یعنی پخوا چې تاسو ګوري هغه امکانات چې د نورو دنیا سره د افغانستان سره نه ځي، که موږ د دغه ځای څخه یو موټر انګور تور د مثال رسول لاهور ته موږ سره یخچالي موټر نسته، نه د پاکستان پر خپل قرارداد عمل کوي چې زموږ موټر ته دا در لاهور پورې اجازه راکړي. نو تاسو موږ دپاره مشکل دا یو بل مشکل سو چې محصول د 250 یا 250 لوړیږي پر یو شي باندې، دا هم تاجر ته یو مشکل دی. ډېر مننه ښاغلی سیدی. ستاسو په نظر باندې د پاکستان سره دغه تجارتي راکړه ورکړه زموږ دپاره څومره، یعنی موږ کولای شو چې نورې بدیلې لارې د ځان لپاره ولټوو؟ ځکه پاکستان هر وخت هغه د کراچۍ د بندر له لارې چې کله زموږ ترانزیټي مالونه راځي د نورو هیوادونو نه، لکه مخکې چې مومن صاحب وویل هلته یا دوی تعرفه پرې ډېری یا ځینې نور مشکلات، فکر کوئ چې د افغانستان حکومت او د افغانستان تجاران او دغه سرمایه اچوونکي په افغانستان کې دا باید په نورو بدیلو لارو فکر وکړي؟ ځکه پاکستان په ډیرو حساسو مواقعو کې افغانستان تر خو غوته نیولی دی، یعنی پر نورو بدیلو لارو باید فکر وشي. دقیقا د افغانستان او د پاکستان ترمنځ د اقتصادي معاملات د تاریخ په اوږدو کې چې افغانان ټول شاهدان دي، دي یو سیاسي وسیلې په شکل باندې استفاده شوې ده د افغانستان پر وړاندې. که تاسو وګورئ په دې وروستیو درې څلورو کلونو کې چې افغانستان ډېر سخت پړاو نه تیر شو، مخصوصا 2014 کال انتخابات دغه سې نور نورینونه چې افغانستان شاته پرېښووله او مخته روان دی، اوس هم دا لړۍ روانه ده تر اوسه پورې. لا حکومت هغه دایمي او دقیق او محاسبه شوی ثبات نه لري. یو دلیل یې هم همدغه د پاکستان اقتصادي سیاسي فشار دی چې تر څنګ دی چې سیاسي فشار په افغانستان باندې د پاکستان له خوا وارد دی، تر څنګ اقتصادي فشارونه هم ورکوي کله ناکله چې موږ او تاسو شاهدان یو. یعنی تجارت د افغانستان او د پاکستان ترمنځ هیڅ کله بې سیاست نه دی شوی. یعنی ابتکاري عمل د تجارت همیشه د پاکستان په لاس وو، موږ من حیث یو شاکی او من حیث یو معترض همیشه اعتراض کوو. اما رالو هیڅ کلام افغانستان په دې باندې کله فکر نه وکړای. پخوانی حکومت هم اوس هم د نننۍ حکومت هم په بدیلو لارو باندې هغه رونتیا چې باید ولس په خبر وي او یا میډیا سره شریکه کړي وي تر نن پورې موږ د دې شاهدان نه یو. اما دا یو ضرورت ده او ډیر اړین ضرورت ده چې افغانستان باید له دې وروسته نور اتکا په پاکستان نه لري په اقتصادي برخه کې، مخصوصا د تجارت په برخه کې. زمونګه کسر د بیلانس تجارت ډیر لوړ دی، د دې ته به توجه کی زمند دي کی چې دا کسر د افغانستان د بودیجې لپاره، د افغانستان د پرمختیا لپاره ډیر ډیر مشکل او ډیر لوی ستونزه به لایکي. کچيري دا ډول باندې چې پاکستان سره موږ روان یو چې کله وایو دوا نه واردو او بیا وایو چې خوراکي مواد واردو خو دوا باندې بندیز ولګاو، زه فکر کوم تر څنګ دی چې کچیر بدیلې ونه لټو دغه دوا چې پرون د افغانستان حکومت بند کړه اوس په قچقي لارو باندې راځي، چې دا بل تاوان د افغانستان حکومت ته داده چې اوس به بدون دي چې ګمرک شي افغانستان ته به داخليږي، یعنی غیر قانوني اقتصاد به تقویه کیږي. دا یو بل تاوان دی د مافیا او د یو تور اقتصاد د غړونی او د یو غول غول مخه د پاکستان سره تر 2400 اوخت سرحد لرو، سیالي هغه 2500 شاوخوا کې د ډیورن پر ذکر خره چې نه تنها دوا بلکې دلته وسلی مرزي ځانمرګ پاکستان را لیږي او په افغانستان خپل د هر شي یو لابراتوار ګرځول دي. زما پوښتنه دا ده چې کچیرته هغه قراردادونه چې د افغانستان دولت په تیر کې یا په اوس کې د پاکستان د حکومت سره کړی دی او دغه لمخه د کراچۍ د بندر نه
یا دمدار چې موږ مالونه چې واګا بندر ته د هند زی او باید تعرفه ډیره تی وانخیستل شي او ټکس ډیر ځینې وانخیستل شي، دوی چې کله کله د دې مسایل نه سر غړی زموږ مالونه په کراچۍ بندر کې دروي یا زموږ پر مالونو باندې تعرفه ډیروي، ټکس پرې ډیروي چې بیا تجارت نشي کولی هغه افغانستان ته وارد کړي. یعنی دغه قرارداد دغه هوکړې نه چې د افغانستان دولت سره کړي دغې نه سرغړونه کوي. موږ د فشار آله لرو، کوم داسې ارګان لرو دریم چې موږ د پاکستان مقابل کې شکایت وکړو شي. دقیقا دقیقا نړیوال، موږ خوشبختانه په دې تیرو کلونو کې من حیث د یو له افتخاري اعضاو د نړیوال تجارت شلو چې کچیر احیانا افغانستان وشي کړای چې د دایمي غړی شي، نو کولای شي د سازمان لاري په پاکستان فشار وارد کړي. زمند دي کې زتر ټولو بهتره او خلار په اوس مال کې د افغانستان حکومت ته بدیل لاري ګورم. مهرباني. هغه بدیل لاري د دې چې مونږ خوشبختانه افغانستان یوازې یو ګاونډي پاکستان په څنګه نه لري، بلکې ډیر ګاونډي نورې وادونه لري چې هغه مخصوصا په تجارتی برخه کې لمون سره راکړه ورکړه لري، اما په ټیټه کچه کې دي. پاکستان په لوړه کچه کې د ارقام لمخ چې وایو پاکستان سره مونږ تقریبا 300 میلیونه د کال صادرات پاکستان ته لرو، خو بل عکس له پاکستان نه 10 میلیارډ ډالر مونږه کلنه واردات لرو، چې دغه په اساس د بیلانس تجارت کې وسنجو مونږه یوازې 2.3% صادرات لرو او ونی بیا 0.5% مونږه واردات لرو. نو په دغه اساس باندې په نړیواله کچه چې سړی وسنجي یو ډول واپستګي زمونږ غیر مستقیم شکل پاکستان پوری ده. خازمګه دا واپستګي ډیره زیاته ده، ډیره خطرناکه ده د افغانستان د صوبات لپاره، مخصوصا د غذایی مسونیت په برخه کې چې مونږ ډیر ارتزاقي مواد د پاکستان نه واردو، مخصوصا سبزیجات خوراکي مواد ټول مونږ د پاکستان نه اکثرا واردېږي. نو بنا ان دغه وابستګي و عدم وابستګي تتلل یو له ارتیاو د افغانستان د حکومت او یو له اولویتونو څخه ده. په دې برخه کې موږ ښه غونډیان لرو، ایران موږ سره ښه تجارت لري، ارتزاقي مواد صادروي، ترکمنستان لري، ازبکستان لري، حتی تاجکستان چې تر مخ مومن سه بووي دي چې تاجکستان نه موږ وړو واردو. یعنی د ډیر نور موارد شته چې موږ کولای شو په فکر وکړو. که د مثال په ډول باندې یو لړ مثال وایم، څه وخوړان دي مومن صاحب شاهد ده چې افغانستان د سبزیجاتو موسم چې برابر رسید، مخصوصا د پیاز او د کچالو د دې وخت برابر رسید، پاکستان به تعرفه لوړ کړه. افغانستان حکومت تیر او څو وختونو کې په دې تیر او دوه درې میاشتو کې یو ابتکار وکړ. هغه دا و چې په هند سره او له پاکستان سره په ګډه یو تړون لاسلی کړ. هغه دا و چې افغانستان پیاز به هند ته ځي. باور وکړئ ترننه پوری لږې ورځې ترننه پوری د پیازو قیمت په هغه یو ثابت قیمت کې واقع ده، تر سل افغانۍ په تور په عام بازار کې د پیازو قیمت نه راچل سوی. هر کال به دغه وخت سل بیخ 15 ډیر اته تر شل افغانۍ پوری میو من پیاز راغلم، چې دا په مستقیم ډول په اقتصاد ډیر بد تاثیر لري. ډیر مننه خغلې مومن. دلته سیدی صاحب مو ویل تاسو مخکې اشاره ورته وکړه چې بدیل لاري شته دي او که په دې باندې کار وشي امکانات شته دي، خو فکر کوي چې هغه بدیل لاري چې د ایران یا ترکمنستان او یا تاجکستان یا نور زموږ ګاونډي هیوادونه چې دي که دغه نه موږ واردات ولرو، فکر کوي چې د پاکستان نه به مخته ارزانه پریوزي که قیمت یا کدا سی وای، نو خو فکر په دې باندې شوی او په تیرو د سلویختو یا ځانګړې توګه د سوال یقینا افغانستان داسې چې په وچه کې پروت هیواد دی او د نړیوالو قوانینو مطابق هیڅوک حق نه لري چې د افغانستان په صادراتي ترانزیت کې او په وارداتي ترانزیت کې کوم مشکل پیښ کړي. هغه یو خاص موارد لري که کوم شان چې وغوته به پیښ شي. زه وایم چې افغانستان داسې باید نه سي، پریولار باید هیڅ پریولار باندې هیڅ وخت اتقاو نه کړي. موږ چې تقریبا حساب کړو د چابهار لار، موږ د کراچۍ در بندر تقریبا 3000 کیلومتره یا نزدی هم ده، او موږ کولای شو تقریبا هغه مال چې موږ کراچۍ ته رسیدي چابهار ته رسیدي، موږ لکه چابهار ته رسیدي نیمروز ته رسیدي، نیمروز در کابل پورې تقریبا 900 کیلومتره یا تقریبا یا 800 کیلومتره دونه فاصله لري. نو تقریبا د چابهار لار ډیره یو بدیل لار ده او موږ
زیاتره سوداګر اوس دالر په دې تیر وخت په دې په دې په دې لار باندې فکر نه دی شو په دې باندې پر دې لار پر دې لار باندې فکر سوی دی هلته په هغه لار کې هندستان وعده کړی و چې دا بحث خارج بلانه سم د ایران او د هندستان در مابین یو معاهده و چې باید د چابهار بندر ته جوړی چاغه کې اوسم بیرته هندستان بیرته دلچسپی شو ولید چاغه بندر جوړ سی هغه بندر داس دی چاغه د کوچنی کشتی د پاره د لوی کشتی د پاره د اوس ځایونه نه پښکی جوړ سی نه چې لوی لانچونه راسی الته ودرېږي نو پر هغه باندې اوسم کار شو دی چې دا یو ډیر لاندې یوازې داس نه چې موږ هندستان ته لار ولور دغه سره موږ اروپا ته ټول دنیا ته موږ کولای شو د چابهار د بندر د لارې څخه موږ د ټول دنیا سره خپل اړیکه کولای شو چې ټینګولای شي یو بل زموږ د عمومي لار چې د غز موږ ځمکني لار د ځمکني لار چې موږ د هم د اسلام کلا د سرحد د لار څخه هم د تورغونډي د سرحد د لار څخه هم د حیرتان څخه هم د شیرخان بندر څخه دا کینځه موږ دا کولای شو چې خپل ځانونه ورسو موږ د افغانستان د تیر د سازمان غړي دي د افغانستان د سوداګری خونه چې د تیر کارنیټ توزیع کوي تیر تاسو ته خپل منځ هغه سازمان دي چې ترانسپورت جوړ دي دلته موټر سرغوچ سو او د تیر کارنیټ په لګي بیا په اروپا کې خلاصېږي دا موټر نو کچیر هغه تم زمينه یو څه نور هم برابر سي او د افغانستان ګمرکات په هغه اسري حالات چې د غټ موټر سکینر دی نو هغه لازم امکانات چې ضرورت امکانات چې هغه ورته برابر سي موږ کولای شو چې نورې بدلې لارې هم ځان ته برابر کړو په دغه په داسې حال کې هم بس موږ تقریبا زیاتره واردات د اسلام کلا د لارې څخه د بندر عباس د لارې څخه چې په هغه کې موږ ته هیڅ مشکل نه دی پیښ شوی د چابهار د لارې څخه موږ ته هیڅ مشکل نه دی پیښ شوی د تورغونډي د لارې څخه موږ ته هیڅ وخت په ترانزیت کې مشکل نه په وارداتو کې نه په صادراتو کې پیښ شوی دی خو بعضې کوچني مشکلات په خامخا و چې هغه ته په ډېر کم وخت کې رسیدګي سوی ده ولې دغسې مشکل لکه د مخ سیدي صاحب هم وویل دغه وخت څخه چې پاکستان جوړ شوی دی او تقریبا په د پنځوس کاله یا په د پنځه څلوېښت کاله اته شپېته کاله کې د دې د جوړېدو چې کېږي نو مشکلات هره ورځ سیاسي حالات پر اقتصادي حالاتو باندې تاثیر کوي داسې خلک شته چې هلته په سوو سوو کنټینرونو هلته پیش پاتې شوي دي پرېښي دي یعنې زه به تاسو ته یو احصایه دقیقه نه ده د پنځوس سو میلیونو ډالرو زیات په تېرو کلو کې د افغانستان تجارانو ډېمره شروع کړې جریمه څومره پنځوس سو میلیونو ډالر دا یوازې ډېمره شروع کول شوی دي دا چې تجارانو ته تاوان نه پیښ شوی دي هغه مال چې بدل تر وړي دي د جیمی مال په دوی بکر رسوي دي یا مال خراب شوی دي یا خوراکي توکي در وخت خستانو ک در وخت یې رسوي دي د دوی ځینې بیروکراسي چارې وي زه فکر کوم نو وسنو ک په دې خو موږ تفسیر نه کولای دا خو د وودو حکومت چې ادا کار کوي تاسو فکر کوئ تاسو خو زه فکر کوم چې قستان دا کار کوي قستان دا کار کوي ولې افغانستان ته باید خپل مزکه ولري دا د دې په پورتو کې دی په پورت قسم کې په نور ځای کې خپل مزکه ولري خپل مالونه شراسي هغه باید په ډیر اساني سره طریقه سره باید د اخلاص او باید د افغانستان په لور باندې حرکت ورکول شي دا ډیر مشکلات ډیر ښاغلی سیدی اوس افغانستان تاسو ویل چې په میلیارډونو ډالر کلنۍ راکړه ورک لري د پاکستان سره ځانګړې توګه د افغانستان واردات چې دي چې افغانستان ته واردېږي د پاکستان نه تاسو دیرش میلیارډ ډالر وښودل بل خبره دا ده چې دا خو ډېرې پیسې دي دا د پاکستان د اقتصاد لپاره یو مهمه برخه ده دقیقه همدا سي د دوی د غمالونو چې د منځنۍ اسیا ته د افغانستان لارې زی او دلته هم څه خند څه نه شته ورته په خپل لکه مخ کې چې مومن صاحب ویل چې دوی د قستن افغان تجارانو ته مشکلات ایجاد دي د دوی په ترانزیتي مسایلو کې په نورو راکړو ورک مسایلو کې دوی ته مشکلات ایجاد دي فکر کوي چې افغان سوداګر په نورو بدلو لار فکر وکړي دا په خپل د پاکستان اقتصاد یو لوی ضربه نه دقیقه تاسو ګوري حدود دو هفته وړاندې چې کله د افغانستان حکومت او تجارانو پریکړه وکړه چې موږ نور دوا نه واردو د پاکستان مشهور تلویزیون جیو په نوم باندې د پارلمان له مختلفو غړو سره مرکې وکړې او له غوښتل پوښتل چې افغانستان داسې یو تصمیم نیولی دی تاسو څه کوئ تقریبا د میلیارډونو ډالرو صادرات لري د دوا او معمولا د پاکستان دوا دومره معیاري دوا هم نه ده هغه کمپنۍ معیاري نه دي دوای معیاري نه ده او د بسبندۍ سیستم معیاري نه ده چې نور نړۍ ته لاشي د افغانستان غونډه خوارو غریب او بیچاره وي وادونو د خوراک مواد هم دغه د پاکستان نه راځي معمولا دوی نور جوړ صدره ولا هم نشي
نو بینا اند دوی لپاره افغانستان بهترینه مارکیټ ده. کچیری دال الله سره کې دوی ته یو اقتصادي فشار ده، او معمولا په دې سیمه کې یوازې مونږ نه بلکې د مونږ په شان بلې نورې وادونه او پاکستان مخصوصا په دې سیمه کې همیشه د فشار سیاست درلود، لري هم په سیاسي لحاظ او هم په اقتصادي لحاظ. دا کار کوي ښا دوی ولې په خپل دا خود سویل کېږي چې پاکستان خپل راتلونکي ته ډېر زیات ژمن دی او ډېر مهم مهم کسان لري چې د راتلونکي لپاره فکر کوي. دا فکر نه کوي چې کچیرته دوی دا مشکلات افغان سوداګرو ته زیاتوي نو دوی اقتصاد هم خپل ضربه ویني. اساسا دوی تر نن پورې هیڅ احساس نه وکړی چې افغانستان به داسې یو پرېکړه کوي. کله هم افغانستان په دې څوارلسو کلونو کې چې افغانستان تجارت په رسمي شکل باندې د حکومت تر رهبرۍ لاندې او د تیر حکومت په رهبرۍ کې ترسره شوی دی، کوم معاملات ترسره شوي دي پاکستان سره، پاکستان کله هم دا احساس نه کاوه چې د پاکستان په وړاندې به داسې یو غبرګون افغانستان اختیاري. دا لومړی ځل په برخه کې ولې په نور اوس رالو افغانستان هغه مجبوریتونه چې لري طبیعتا تر څو چې دوی بدیل پیدا کوي تر هغه وخته به معمولا ډیر ایسته ورو قدم اخلي. نن د دوا په اړه باندې تصمیم ونیو، سبب پیو بل برخه باندې تصمیم نیسي، بل په بل برخه باندې اوش. الحمدلله څوارلس کاله وروسته افغانستان تقریبا 2000 قلم اقلام مونږ لرو چې هغه افغانستان په ځان بسیا دی او ضرورت دې نه لري چې هغه وارد کی. ایسته ایسته به دا پروسه دوام کوي، او که دوام ونه کی دا به د افغانستان لپاره ډیر لوی زهر قاتل وي، په اقتصادي لحاظ ډیر لوی تاوان به د افغانستان لپاره. په دا معنی چې دغه اقتصادي او تجارتي وابستګي په ټوله نړۍ کې چې وګوري همیشه هیوادونه کوښښ کوي چې خپله دا معمولا دا ارتزاقي وابستګي خپله له سیاسته د باندې وباسي. په نور نړۍ کې وګوري ډیر هیوادونه دي چې حتی یو قلم له اقلامو د خوراکي موادو هم دوی نه تولیدوي، ټول وارداتي دوی مصرفي، یعنی واردوي له نورو هیوادو، ولې هیڅ کله هم سیاسی ابزار او په صفات باندې دغه یو وخت پوراندې استفاده نه کیږي. ولی هغه ژمن د خپل تعهد ته پاکستان په لس هاوس له افغانستان سره دا وعده کړي چې ستا موټر بزما په خوره کې تیریږي زبې اجازه ورکوم، او زما موټر بستا په خوره کې تاجکستان او ترکمنستان او ازبکستان ته تیریږي. حال دا چې د موټر له د ترانسپورت له پاکستان له هر خار حرکت وکي په دوشنبه او په تاشکند او په نورو خارونو کې ودریږي، په افغانستان کې هیڅ ډول ممانعت نشته. افغانستان حکومت همیشه د پاکستان سره ښه گزاره کړې ده. دا لومړی ځل و چې افغانستان خبرګون خوت. زه د څه وایم چې د دې پر ځای چې مونږ په دې فکر وکړو چې پاکستان سره روابط ورغو، په دې باید فکر وکړو چې څنګه وسایل د فشار ایجاد کو ترسو پاکستان اړسي سينور لمون سره په هغه ژمنو چې کړی دي په هغه ژمنو ودرېږي. ولی پاکستان یو نظامی ملک ده، نظامی سیاست لري، نظامیان حکومت کوي، الته د ملکیانو سیاست گزاري پالیسی د خبري هیڅ معنی نه لري. د پاکستان په هیڅ ایالت کې تاسو نشئ کولای بدون دي چې د نظامی برخي ډاډ درکړې نه وي تاسو ځان مسول نه احساسولای، نه تجار، نه سرمایدار، نه کوم بل څوک. نو بنا په داسې یو ملک، له داسې یو ملک سره معامله په یوازې د کاغذ پر مخ باندې بدون د فشار ممکن نه ده چې دا تطبیق شي. او د څوارلس کلنې تجربه هم دا خولې د مونږ ته چې پاکستان ژمنه باندې وفا نه کوي، نه کړې ده او نه به وکړي. بینان بدیل لارې شته، بدیل لارو باندې باید فکر وشي. او د افغانستان لپاره په دې د دې پر ځای چې مونږ یو قلم له اقلامو د هغه موادونه چې ضرورت ورته لرو باندې کو، د دې پر ځای دا ښه ده چې مونږ بدیل پیدا کړو. په دا معنی که مونږ بندو او مونږ لاره نه لټولې، مونږ په حقیقت کې مونږ تور خپل سره کومک کړ نه نه علاوه لدی نه چې خپل زمونږ لوی قلم د اوایدو دغه ګمرکات او زمونږ د ترانزیت تجارت ته چې دا مونږ په اوایدو کې ډیر لوی نقش لري. مونږ غیر مالیاتي اواید ډیر کم لرو، د مونږ اکثره اواید چې د مالیاتو او په مالیاتو کې اومده قلم می ګمرکات دي. نو کچیر مونږه دا بدیل ونه لټو او یوازې په دې پسی وګرځو چې باندې کو او بدیل مې لټواله، نو مونږه زمونږ د دې کې چې اواید هم لاسه ورکړي دي، دوم تاوانم چې کړي اغم تور اقتصاد او مافیا قوی کړو. ودان ډیر مننه جناب مون صاحب کا خیر کې تاسو واس چې څه کول په کار دی ملک سرنګ شهري صاحب ویل چې باید په بدیل لارو باندې فکر وشي، د افغانستان اقتصاد باید ورغول شي، زمونږ نفوس هم دومره نه دی، موږ په خپل کول شو چې خپل تولید هم ولرو او د نوري
نړۍ سره د شپږو هیوادونو سره د پاکستان نه پرته پنځو هیوادونو سره موږ سرحد لرو، د نورو هیوادونو سره موږ اړیکې تر ډېره حده پورې جوړولی شو، راکړه ورکړه ورسره کولی شو. په راتلونکي کې څه کول پکار دی او تاسو څومره امیدوار یاست چې افغانستان به انشاءالله په خپلو پښو ودرېږي او د پاکستان نه پرته به هم نورې لارې ولټي؟ زه فکر کوم چې په لومړي سر کې د افغانستان حکومت ته پکار ده چې خپل سرمایهدار ډېر تشویق کړي. تاسو وګورئ، یو مثال زه درکوم، د چرګ هګۍ په میلیونو ډالرو د خرج سره واردېږي، د چرګ غوښه په میلیونو ډالرو د خرج سره کولی شي دا کوچني تشبثات په دې وطن کې جوړ شي، کولی شي د دې وطن په پرمختګ کې په اقتصاد کې. نو د حکومت څخه زموږ ارزو دا ده چې هغه د پی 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 پروګرام چې دی در لاس لاندې نیولی دی، کوم پروګرام د پی پی پی، یعنی د دولت او د حکومت مشترکه سرمایه گذاري، دا یو پروګرام دی، پرایویټ پارتنرشپ، دا پرایویټ پبلک پارتنرشپ دی. نو دوی دوه شانه چې په دې کې مثلا که په 1950 کال کې موږ د خلکو سپورتونو کو د افغانستان څخه د افغانستان دوه خص دوا قاچاق تل پاکستان ته وخت کم نه مومه سره مېرمن زما په دې خاطر ده چې خپل صنایع باید تقویه کو، چې خپل صنایع باید تقویه کو، خپل تجار باید تقویه کو. سو موږ وکولې سو هغه شان چې موږ په افغانستان کې ټول افزار په افغانستان کې پیدا کړي، ټول ضرورتونه په افغانستان کې د وغولارو څخه کار واخلو، او دا شنو سو چې هر شی موږ غواړو چې پر خارج باندې متکیسو، هر شی د خارج سوارید کو په خپل افغانستان حکومت باندې دې مره کې کوشش وکړي او تسلیم شي. ډیر لن سید صاحب سلام علیکم. زه خدای سوایم چې یو لن محل حلاره ده او یو د اوک محل حلاره ده. په لن محل کې افغانستان باید پاکستان بدیل پیدا کړي او سیاست ته فشار خپل وساتي، او د اوږد مهال لپاره دغه وابستګي چې هر هیواد لره لپاره نړۍ کې تجربه خولې چې د دې وابستګۍ نه دی وته لار هغه وادو نه پیدا کړي، او اجتماعي سیاسي ثبات نه پیدا کړي. بینان مونږ ته که وړو مونږ اجتماعي سیاسي او اقتصادي ثبات پیدا کوو، مونږ باید په کور دننه تولید قوي کوو، په ځای دې واردات ولرو. ډیر مننه ښاغلی سیدی صاحب او ښاغلی مومن صاحب کور ودان چې راغلی مونږ سره باس وکړ. درنو لیدونکو، زموږ د خبرونې وخت په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بل خبرونې مو لوی الله عمل.